حمزه بابا وای چې ځواني لاړه شي نو سپات شي چې ځواني لاړه شي نو سپات شي ګلونه خاوري شي واخه پات شي وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده زبا جنت ته له پښتو سره ځم حمزه بابا فرمایي د مذهب دعوا دې پرېږده سړی خورا د مذهب دعوا دې پرېږده سړی خورا ستا دعوا هلته صحیح ده چې انسان شي ما ټیټ ورته لیمه کړه زما سر نه ټیټېدو ما ټیټ ورته لیمه کړه زما سر نه ټیټېدو شاید چې په الفت کې هم افغان پاتې کېدم حمزه بابا فرمایي ستا په اننګو کې د حمزه د وینو سره دي ستا په اننګو کې د حمزه د وینو سره دي تشوې د پښتو غزل ځوان زدي بابا کړه حمزه بابا فرمایي زه حمزه به خپلې زلفې تار په تار کړم جال د زلفو خروه پکې ما ګوره زه به هم د آینې سره مشغول یم زه به هم د آینې سره مشغول یم ته هم ځان سینګاروه پکې ما ګوره زه حمزه به خپل زړګی ټوټې ټوټې کړم ته هم زړونه ماتوه پکې ما ګوره زه به هم د شپې په ستورو کې تا ګورم زه به هم د شپې په ستورو کې تا ګورم ته هم ستوري لټوه پکې ما ګوره حمزه بابا فرمایي پس له مرګ کچا وویل چې حمزه څه شو پس له مرګ کچا وویل چې حمزه څه شو زما خاورې به هم چغې کړې چې دا یم حمزه بابا فرمایي څوک د اختر لپاره ځان جوړوي څوک واسکټونه څوک پیزوان جوړوي د چا سنگار وی رنگ پر رنگ اختر کی څوک زړو جامو گریوان جوړوي د چا نگریزو باندې سر لسونه د چا نگریزو باندې سر لسونه څوک تصویرونه د جانان جوړوي څوک د مستۍ نشنه بنگلی ماتوي حمزه خپل مات زړه ته جانان جوړوي حمزه خپل مات زړه ته جانان جوړوي حمزه بابا فرمایي په مخونو کې خیسته می دې د یار مخ د حبیب د تصویر بل روخ د دلدار مخ پلیدوی مړاوي زړونه تازه کیږي پلیدوی مړاوي زړونه تازه کیږي اتا کله ورته رب صدا بهار مخ حمزه بابا فرمایي د مینې لارې دې بي سره غوندې د مینې لارې دی بے سره غوندې څوک چې پرې تللی دی راغلی نه دی حمزه بابا فرمایي چې ستا مخ مې ستا طلب سره چراغ دی یم غلط چې لګېدلی ستا سراغ دی مینې راکړه ټول عمرې د ماتم نخا په اول کې دلته درد و اوس چې داغ دی که رقیب تکړې خندا زړه مې ګلزار شي په صحره هم په سر لیشته که په باغ دی د اشنا په شونډو خال دی نه پوهیږم که راغلی د کوثر غاړې ته زاغ دی د حمزه د زړه بهار خزان پتاوي چې پکې لکه باغ چې نه یې راغ دی فرمایي لکه کاروان په تورو شپو تیریږي داسې مې اوښکې په لیمو تیریږي زړګي راز د مینې پټ وساته زړګي راز د مینې پټ وساته خیر دی که ژوند په اسویلو تیریږي چې یو غریب شي بل تریار شي جدا وایا چې سپه په هغو تیریږي په ژوند به نه درځم چې ته خوشحاله یې په ژوند به نه درځم چې ته خوشحاله یې حمزه به مړ ستا په کوڅو تیریږي حمزه به مړ ستا په کوڅو تیریږي